دي. نو دا پنځپیری لفظ کېدای شي پخوا وخت کې داسې کنځل غونډه کې وایي پنځپیري بچي یا د وابي بچي داسې خلکو به دا خبره کوله. نو دی اوس وایي ما دا دیوبندي چې لیکي په دې نیت باندې دا پنځپیری راته څوک ونه. دا کتاب تو ګوره کشف الغطاء عن تبلیغ النساء، دا د ښځو د تبلیغ په باره کې لیکلی، که د سړو په دې کې دی، د ښځو په دی. او دی وایي په دې کې تبلیغیان ته زندقان ول، دې کې خو تبلیغیان نه، تبلیغیان یې ښځنانه یادوي. د جمعیت علما اسلام مشران، که هغه سیاسي مشران دي، که هغه علمي مشران دي، اکابرین دي، هغه په خپلو کشرانو پابندي ولې نه لري؟ ته که مناظره کوې په علم مناظره کوه، د کنځلو مناظرې به نه کوې. ستاسو د مشرانو ناکامي نه ده؟ نه ویل کېږي چې چېرته کې چا سره یې مناظره کړې وه ګټلې وه، داسې څه خبره شته؟ وایي هغې نه مشهور شوی، ما خو دا اورېدلي دي، خو راته پته نه ده چې مناظره یې د چا نه ګټلې ده، چا سره یې کړې ده. ما وویل چې دا خلک پنځپیریان چې دي دې څوک هم نه دي ماب کړي. ما ویل چې یو بزرګه طبقه چې مسلمه طبقه ده، چې عوام خواص نارینه زنانه اصاغر اکابر ټولې مني چا تبلیغیان دي. زه په خپله تبلیغي یم، سیروزې مې لګولې دي، خدای توفیق راکړي کال له به هم ځم انشاءالله. ما وی چې لکه د پنځپیریانو په طبیعت کې تشدد دی او ډېره زیاته سختي ده پکې. نو دی چې بس کم کس د طبیعت نه لږ معمولي خلاف شي بس مشرک کافر بدعتي دا خبر. نو ما وی چې د پنځپیریانو نه دا پاک جماعت د تبلیغیانو داتې هم محفوظ پاتې نشو. دا کتاب دی ما تاسو ته وخوستو، تحفة الاشاعات، دا د فضایل الاعمال په خلاف باندې لیکلی. او بل د بلال مولانا تاسو ته ویلیم دی، زه په خپله سیروزو لمزم. نو چې دا ته زی بلال مولوي صاحب، دا ته د شیخ طیب صاحب نه منې. شیخ طیب صاحب په دغه کتاب کې ما تاسو ته په بل انټرویو کې ته دا خبره ما کړې وه، تاسو دا وګورئ. په دې کتابو مهذب مصحح محقق مستند فضایل الاعمال دا ضیاء الدین لیکلی دی. په دې باندې شیخ طیب صاحب تقریض کړی دی، 3 صفحو کې د دې تقریض دی. په 24 صفحه کې وایي زه خپلو مسلمانانو وروڼو ته او دا خاص نصیحت او وصیت کوم چې دوی د دغه مروجه تبلیغي جماعت نه ځان وساتي، او بلال ته ځان نه ساتي. د دې مشر وایي شیخ طیب صاحب ویلي چې د خپلو خاصو عوامو ټولو ته وایم چې دې جماعت نه ځان وساتي. یو خو دا خبره شوله. دویم د دې د تحفة الاشاعات کې شیخ طیب صاحب دغه کړی چې دا د زما د زړه کار وکړو چې خلک تبلیغیانو په خلاف د کتاب ولیکو. نو اوس خبره اسانوم، ما تاسو ته ویل چې د تبلیغ خلاف دي، نو دې انکار ونه کړو چې او دی ویل چې مطلب دا هغې دا دی چې او موږ خلاف یو خو دیم خلاف دی موږ یاد کړو. تاسو ته یو کتاب وخوستو، دې ځای کې هغه دا نه دي ویلي چې موږ خلاف یو، هغه باقاعده ستاسو د کتابونو نه تاسو باندې دا خبره ثابته کړه چې دوی مخالف دي، او هغه وایي چې زه مخالف نه یم، هغوی وایي موږ مخالف نه یو، دوی مخالف دي. سنگر خان صاحب خبره دا ده چې تاسو هغه ته دا خبره وکړله چې تاسو په تبلیغ خلاف ولې، نو هغې تاسو ته داسې ونه ویل چې موږ خلاف نه یو، بلکې شروع یې وکړه زموږ د کتابونو نه چې دې کتاب لیکلي، دې کتاب لیکلي، دې کتاب لیکلي. نو ما تا ته د دې خبرې جواب داسې درکو چې هغه په دې خبره باندې مطلب اقرار کوي چې او زموږ علماو په کتابونه لیکلي، سیټ شوله، د دې خبرې اقرار کوي. زه تاسو ته اوس شروع کوم، ګوره بلال راولګېدلو، سنگر خان صاحب ته د کتابونو حوالې ورکوړې. زه تاسو ته یو خبره، دا کشف الغطاء ده، دا زما استاد دی، ښه مفتی سیف الله حقانی صاحب دا زما استاد، ما دوره حدیث کې ما د دې نه سبق ویلی دی، سیټ ده. دا کتاب تو ګوره کشف الغطاء عن تبلیغ النساء، دا د ښځو د تبلیغ په باره کې لیکلی، که د سړو په دې کې دی، د ښځو په دی. او دی وایي په دې کې تبلیغیان ته زندقان ول، دې کې خو تبلیغیان نه، تبلیغیان یې ښځنانه یادوي. ته اندازه په دې وکړه، دی وایي تبلیغیان ته زندقان، دې کې خو د تبلیغ د سړو ذکر نه دی، دا خو د ښځو تبلیغ متعلق یې لیکلی. دویم نمبر زه دا هم درته زه ومنم، دا راته لږ ونیسه راپاس. ګوره جي دا دې ځای کې دا همدغه کتاب دی، ښې ملګري وګورئ. دی وایي چې دا تبلیغ په خلاف باندې دی. زه تا ته ثابتوم چې دې څه فرمایي. ګوره په 31 صفحه کې وایي تبلیغ کی اهمیت اور موجودہ دور میں اس کی ضرورت سے انکار نہیں، د دې د ضرورت نه څوک انکار نشي کولی. دا بله صفحه پکې ما ووایي جی مگر جو حدود اس کے لیے مقرر کر دی گئی ہیں ان سے تجاوز کرنا بھی درست نہیں. مطلب چې کوم حدود د حدود نه به تجاوز نه کوي، دا خو موږ په هر یو شي کې وایو. افراد کو تفصیل کے سخت ممانعات آیات و روایات میں وارد ہیں. دا الفاظ وزله تیز ہوئے. دی وایي سنگر خان سے وہ چې ورپسې عبارت ہوئے مگر جو حدود اس کے لیے مقرر کر دی گئی ہے ان سے تجاوز کرنا بھی درست نہیں. چې کوم حدود تبلیغ لپاره مقرر شوي د هغې نه تاسو تجاوز ته مه کوئ. یو حواله خدا شوله. دویم په دې کتاب کې دی ذکر کړي دي په 10 نمبر صفحه باندې وی یعنی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر فرض کفایہ ہے. جب بعض مکلفین اس کو بجا لاتے ہو تو سب کا ذمہ فارغ ہوگا اور جب تمام مکلفین اس کو چھوڑ بیٹھے تو پھر ہر وہ شخص گناہگار و مجرم ہوگا. ګوره تبلیغ موافق روان دی.
بیا په دې کې د بل صفحه کې هم دغه خبره کړې دا په 33 صفحه کې وایي البته اپنے محلہ میں کسی خاص مقام ګور دا اصل کې د ښځو د تبلیغ چې ښځې دي بغیر د شرایطو نه دي ځي بهر ته دي پسې د ښځو د تبلیغ دی مخالف دی او د ښځو مخالف هم داسې نه دی چا چې ورته ویلي که دا زنانه مطلب بے ستر د پردې اهتمام پکې نه کوي نو دې څه وایي په 33 صفحه البته اپنے محلہ میں کسی خاص مقام پر پوری احتیاط اور پردہ کے ساتھ کبھی بھی تعلیم اور راز تبلیغ کے لیے جمع ہو جائے تو گنجائش ہے په اخره کې ویلي ښځم کو د پردې اهتمام کوي گنجائش تلې دا زمون کتابونه دي دا ماته راکوه ګوره جی دا شیخ حسن جان صاحب دی دا د تبلیغ قایل دی دا تاسو کو په خپل باندې ګورئ او کنه زه درته وایم په دې کې ګوره الفاظ لیکلي دي په 174 نمبر صفحه احسن المواعظ کې وایي 164 ممالک میں تبلیغ کی محنت ہو رہی ہے په 144 ممالکوں کې د تبلیغ دا محنت روان دی اس وقت 164 ملکوں میں دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں 5 لاکھ مسلمان مشغول ہے میں حلفیہ کہتا ہوں کہ اخلاص اور محبت کے ساتھ دین کا کام کرنے والی اتنی بڑی جماعت کوئی نہیں بیلان دی لکلی ہر جگہ پر دیکھا ہے کہ تبلیغ کے برکت سے لوگوں کی زندگیاں تبدیل ہوئی ہے تبلیغ ہر مسلمان کا فرض ہے او دا سړی ګوره باقاعده په دې وټونو ته ولاړ دی سیاست یې کړی زموږ سره جمهوریت کې او جمعیتي علما عالم دی شیخ حسن جان صاحب خو تاسو به پیژنئ ولیو واړی پیژنئ آخر کې فرمائی لیکن آسان بات ہو کہ تبلیغ تو ہر مسلمان پر فرض ہے دیکھو تبلیغ ته فرض ویل دی و تبلیغ نه انکار کوي دا زمونږ عالم دی دا بیا تاسو ته دا چې کوم مفتی سیف الله صاحب دی یادی دا زمونږ د حقانی استادو داغه د کتاب نه مې د په درې ځینو کې ثابت کو دا ماته کولاو کا دا پتاوه حقانیه ده زمونږ د اکوړه خټک د مدرسې پتاوه ده په دې کې دا د باقاعده تصریح کړي الجواب تبلیغی جماعت ایک فعال دینی جماعت ہے تبلیغی جماعت نہیں دا یو فعال انکار کون کے جماعت دی اس کی ہر کوشش خلق خدا کو راست پر لانے کے لیے ہے اس کو فرقہ جبریہ و کفریہ وغیرہ سے تعبیر کرنا ضلالت اور گمراہی ہے اور ایسا کہنے والے پر کفر کا خطرہ ہے اور ایسا کہنا موجب تعزیر ہے سوچ تبلیغیانو پس خبرې کوي کنه چې دا جبریان دي دا فلان ځینې خلک داسې مشته دي نو دیو لا وهل پکار دي تعزیر ول ورکول پکار دي دا پتا و حقانی لیکلي دا زمونږ د حقانی کې بل یو استاد تیر شوی مفتی محمد فرید صاحب دا په حقانی کې استاد المفتیین دی هلته کې دوره حدیث به هم پړاوله دیم په د تبلیغ متعلق په دې خپل کتاب کې لیکلي دی هسې غلطه خبره کوي لکه د کشرانو ماشومانو کتابونه راغلي هغه به جمعیتي به یو که بنی او دیوبندي به یو که بنی تا پنځپیرین هم ځان سره دیوبندیان لیکي نو هغه به په ما پسې راتړی ته ما ته جمعیتي دیوبندي وښیوه جمعیتي دیوبندي وښیوه اوس که ته ځان سره لکه مثال په طور بلال مولي صاحب ځان سره لیکلی بلال دیوبندي نو دا دیوبندي والله که زه په 1000 کاله کې ومنم دی فرمای جی فتاوی حقانیہ 175 نمبر صفحہ کے تبلیغ متعلق خبر کہی وی الجواب حقیقی تبلیغ غالباً فرض کفایہ ہوتا ہے حقیقی چکم تبلیغ دے کنس ایمان و سری اور بعض اوقات میں فرض عین ہو جاتا ہے اور یہ عوامی تبلیغ جو در حقیقت ایک اصطلاحی پروگرام ہے بدعت حسنہ اور مستحب ہے اصلاحی پروگرام ہے وہی جو در حقیقت ایک اصلاحی پروگرام ہے بدعت حسنہ اور مستحب ہے مثل ترتیب تعلیم فی المدارس الاسلامیہ دی مطلب دا چې د تصوف کمی خانقاهونه جوړ شوي دي دا تبلیغ ګوره نفس تبلیغ ثابت دی خدا کومه طریقه چې دا کنه پارت ټایم کې هر څه خپل طرز یې کنه نو ګوره مفتی محمد فرید صاحب هم دا لیکلي دا زمونږ فتاوی محمودیه د دیم لیکلي دا بل کتاب را دا وګوره مسلک دیوبند کسی فرقے کا نام نہیں اتباع سنت کا نام ہے دا د محمد رفیع مفتی محمد رفیع صاحب کتاب دی په دې کې هم د امر بالمعروف خبره کړې تبلیغیانو مطابق په اثبات کې کړې ګوره خلاصه د خبرې زما دا شوله زمونږ چې کم ذمہوار علما دي لکه اوس بلال مولي صاحب خو لکه لاندې کس دی تاسو ته مې وایي دا کال دوه کېږي چې موږ وپېژندلو سیر شوله زما ته د داسې عالم دام لږ دی خلکو ته ووایي که چې خلکو له څه د وجې وپېژاندو هلکه دا سوال د ډېر ښه وکړو بلال مولي صاحب په کنځلو خلکو وپېژاندو جي څنګه چې سم موقع جوړه شو چې کې کنځلې شوې بیا خبره صفا وکړي یاره جي زه خو نورو لکه د هغې دا ویډیوګانې چې کوم کس کنځل کوي بد اخلاقي کوي د هغو یو څو کسان دي یو کلیپ یې ما یو ځل اورېدلی بد اخلاقي کړو زه د هغه چې کوم کس بد اخلاقي زه کلیپ هم نه اورم ځکه وجه دا ده کې کېدای شي زه هم په غوسه کې راشم بیا زه جواب وکړم نو د بد اخلاقه سړي د بدتمیزه سړي کلیپ زه نه اورم نو د بلال مولي صاحب یو څو داسې خاص ځایونه چا کټ کړي وو ټیک ټاک یې جوړې کړې وې او ټیک ټاک یې څه وې دی د کنځلو وې او د دې د هغه خبرو وې
چې زه به دا وکړم زه به دا وکړم داسې ډایلاګ یې جوړې کړې وي او یو دغه خبره په جوش خروش کړې وي چې جمعیت علما اسلام والا کافران دي او نری تکبیر او الله اکبر خلکو پسې شور وکړو نو به نور هم په جذباتو کې شو بلال مولوي صاحب موږ په کنځلو پېژندلی جي دې نه مخکې ما نه پېژندو او دویم نمبر دا دی چې بعضې کارونه د دغه د قمقلانو کوي نو په قمقلتوب هم پېژندلی نه ویل کېږي چې چېرته کې چا سره یې څه مناظره کړې وه او ګټلې وه داسې څه خبره شته وایي د هغې نه مشهور شوی ما خو دا اورېدلي دي خو تا ته پته نه ده چې مناظره یې د چا نه ګټلې ده چا سره یې کړې ده یاره جي یو مناظره ګټلي نو مناظره دا د ښه سوال وکړو جي ګوره یو علمي مناظره نو دا دوی چې کوم مناظره کړې دا خو مناظره ونه علمي مناظره نه وه او دوی چې کم کړی دا د ښځو جنګ و او کومه ښځه چې کنځل زیات ورځي هغه جنګ ګټي نو اکثر خاوند نه ښځه جنګ ګټي ځکه سړي کې لږ صلاحیتونه پکې الفاظ ښه استعمالي نو دا د کنځلو جنګ عمومي دا ښځې ګټي یو سوال هم زما ذهن ته دا راوسو چې دا چې کوم کتابونه هغه مناظره کې باخره کتابونه هم یو بل ته ورکوي نو د کتابونو کې کنځلې لیکلې وي یا دا کتابونه ښځو لیکلي وو نه جي کتابونه خو زموږ د علماو کتابونه دي خو د دې د عادات د ښځو لکه کتاب راواله مزو او څنګه چې د ښځو جنګ ښځه عمومي د چا خبرې ته غوږ نه ږدي ښځه چې تا سره جګړه شوله که نه زموږ صاحب مبارک تنګي به فرمایل وایي الله دې د ښځو د جنګ نه وساته زه په خپل یو ذکر روان د ښځو جګړه وه ایوي به یو ته کنځل کوله بل به بل یو د بل ته به خبر ته به غوږ نه خوستو دا داسې مناظرین ګوره زموږ شیخ محمد الله صاحب چې په کومو مناظرو رد کوي خو په داسې معنی کوي که نه چې کنځل مه کوئ بدتمیزي مه کوئ نو بلال مولوي صاحب که کومه مناظره کنځلو کې خبره ګټلې ده دغه مناظره د کنځلو وه نو په کنځلو کې ګټلې ځکه وه چې دې زموږ د محمودي صاحب نه بالکل یو 100 ګزه چې کوم دی اوچت ټوپ والی او کنځلو کې زیات مخکې تللی اوس تاسو دا وایئ چې دغه مناظره نه وه یا دوی پکې کنځلې کول نه دی خو مطلب دا شو چې دا چا مناظره کړې ده دا خو د مناظرې د اصولو نه نو خبر او یو سړی د مناظرې د اصولو نه نی خبر نو مطلب دا چې دا مناظر ونه نو چې مناظرین ونه نو به مناظره ولې کوله نو جی دا د جګړې مناظرینو ګوره مناظره نه ده اصل کې دې ته په عربۍ کې مونږه مجادله وته وجادلهم بالتي احسن قرآن کې وایي جګړه ورسره وکړه نو جدال وکړه نو خو جدال احسن نه و غیر احسن و یعنې جدال صحیح او بد جګړه وه دې چې دا کومه مجادله کړې بلکې مناظره ورته ویل هم نه دي په کار دا یو جګړه وه او د تاسو وایي چې دا دې ته مناظرین ولې ورته وایي نو دا مناظرین د شتم وکړه د کنځلو مناظرین وکړه مناظره ګوره زموږ صاحب مبارک به ویل کله مناظره خلک په ضربۍ ضربو سره کوي سکون ورکوي دا مناظره شرعي نه ده کله ناکله په کنځلو سره کوي بېدابۍ دا صحیح شرعي مناظره ده سنگر خان صاحب دا به زه یو خبره وکړم زه یو سوال کوم چې زما ذهن ته ډېر یو ښه سوال راوستو چې کله مناظره کنځلو ته ځي بدکلامۍ ته ځي او بیا دا وي چې هغې کې د مناظرې اصول نه فالو کېږي نو بیا د جمعیت علما اسلام مشران که هغه سیاسي مشران دي که هغه علمي مشران دي اکابرین دي هغه په خپلو کشرانو پابندي ولې نه لګوي او د دغسې د پنجپیر چې کوم مشران دي که هغه سیاسي مشران دي که هغه علمي مشران دي هغه په خپلو کشرانو پابندي ورنه لګوي چې وروره که ته که مناظره کوې په علم مناظره کوه د کنځلو مناظرې به نه کوې ستاسو د مشرانو ناکامي نه ده اصل کې سنگر خان صاحب زمونږ جمعیت علما اسلام دا یو سیاسي جماعت دی او زه په خپله باندې چې څومره مشران دي د هغو سره زما ناستې شوي دي عمومي موږ ته وایي تاسو موږ ته رکاوټي لکه زه خپل ځان یادوم بل څوک نه یادوم نو موږ ورته وخاندو زمونږ یو مشر دی نوم یې نه یادوم رکاوټ دا چې زمونږ د کو پنجپیری دی او کو وابي دی او کار یو کس موږ د ټولو سره عام سویه زندگی تیرو ځکه د هغه خو کار سره د ووټ سره به دومره ویم چې زمونږ کم مناظرین دي نو جمعیت والا دې منع کوي خو د جمعیت بعضې خبرې لکه موږ خو جمعیت کې ایستو د جمعیت د مشرانو خبرې منوم خو موږ ټیم او موقع مناسب سره بعضې وخت کې به مناظرې کوو ځکه زمونږ مخالفین چې کوم دي دا اصل کې بدمذهبه دي بدمذهبه دا دي چې لکه اوس د بلال ته وګوره مشرک او کافر هم نن سبا که علی الاطلاق د مناظرو رد وشي او موږ ټول منع شو او هغو لګوي او موږ خاموش ناست یو نو بیا به حال دی چې د عوام به په موږ بدځونه بدګمانه به شي زه ولې راپاڅېدلی زه هم د جمعیت علما اسلام په تایید کې راپاڅېدلی نو که زموږ بعضې ملګري منم شي او بیا مناظرې کوي نو زه هم چې دا به جایز کار راغلی ځکه چې زموږ په جماعت باندې ګزار کېږي ګوره په کس پسې بهر مزه خو چې په کور دی دشمن راوړي نو بیا به ورته سبحان الله الحمدلله نوې لانجه به ورسره کتابونه لیکي چې اقدامي جنگ چې سړی نشي کولی که نه دفاعي خو په تا لازم دی چې دفاعي وکړي یو سړی ستا بېعزتي کوي په تا پسې راځي ګوره زه یو خبره کوم طالبان ته زه یو مثال کوم یو سړی چې راغورځولی و که نه نو بل کس پرې رالی درېیم ګړی کوي لږ زور خو کوه که نه وایي تورېږه
وایي زما له لاقار نه دی راغلی هغې راغورځولې د پاسه پې ناست وي ما له لاقار او غوسه نه ده راغلې نو زه وایم چې کم از کم تا پسې کور ته سړی راشي او تا را سملی نو که اسم نه که نه لږ زور خو کوه ځان خو به پې مړ کړې که نه ځان خو به هر قسم نو مطلب مې دا دی که پنجپیریانو ته اوس مونږ ټول هم دغسې موږ په کور باندې راځي مونږ ورته چې نه سبحان الله الحمدلله د دې وجې نه بعضې تبلیغي زمونږ جمعیت علما اسلام کې تبلیغي ملګري زمونږ سیاسي ملګري هغې هم دا خبره کوي عمومي چې تاسو دا شی نه مه کوئ خو زه وایم چې د مناظرو په بعضې مواضعو کې ضرورت هو د شرایطو د آدابو سره مناظره پکار ده په دې وجه باندې سنگر خان صاحب زمونږ د جمعیت یو مشر دی ما ته میلاو شو ما ته وایي مولانا هم بس وایي تا به هم دغه لانجې کونجې به کوئ نو یعنې مناظره هم ورته نه وایي لانجې کونجې ورته وایي نو زه به داسې ووایم چې زموږ بعضې علما په دې کې موږ منع کوي خو به قدر ضرورت په بعض ځایونو کې به موږ دا مناظرې کوو سیاسي علماو موږ اوس هم دفاع کوو بیا به هم کوو او که نه یې کوو نو دې سیاسي علماو دفاع اوس څوک کوي کوم سیاسي عالم په دې باندې بیان کړی هم دا چې کوم مناظرین دي دا یې دفاع کوي